بسم الله الرحمن الرحیم. 5م نمبر ویډیو ته راځو. موږ تاسو غواړو په دې چې پر کار کړی وو، ډیټا منځره کړی وو. اوس غواړو چې دې باندې سرچینګ انیبل کو په دې ډیټاګریډ هغه باندې. ډیټاګریډ کې چې کوم ریکارډ موږ تاسو ته راځي، سیستم زموږ کوم ریکارډ چې انټر کړی وي هغه څنګه کولی شو سرچ کو، تر څو پورې چې بیا هغې نه وروسته موږ ایډیټ او ډیلیټ هم وکولی شو هغه ریکارډ چې په سیستم کې موجود وي. راځئ په دې باندې سرچینګ انیبل کوو یا سرچینګ پکې اضافه کوو. څنګه سرچینګ پکې اضافه کوو؟ موږ تاسو راځو دې ډیټاګریډ ته راځو. اول دلته راځو دې کوم باکس ته راځو، وایي چې کله په دې کې تغیرات راسي، یعنی په دې کې دا ټکسټ یا دا نوم چې کوم تاسو بل انتخاب کو هغه نوم راځو، په هغه باندې هغه ایونت ته ځو. دلته راځو دې لپاره موږ تاسو سلیکټ چینج کمیټډ ایونت انتخابو. د لپاره موږ دا ایونت انتخاب کوو. د لپاره هم راځو همدغسې یو بل ایونت انتخابو چې کله موږ په دې باندې کلیک کړو دلته دغه دوه ایونټه موږ تاسو ته راغلل. اوس دلته دغه دواړه ایونټه خالي دي. اوس موږ تاسو دوباره دلته بله کیوري نه جوړو، کومه کیوري چې موجوده ده د هغې کیوري نه استفاده کوو. نو راځو موږ تاسو دلته د دې لوډینګ هغه اصلي فنکشن پاس ته ځو. دلته کوشش کوو د دې کیوري ته موږ یو پارامیټر پاس کړو. دغه پارامیټر بیا موږ دلته کنډیشن ولګوو. د کنډیشن په واسطه باندې موږ تاسو په دې کې سرچینګ وکړو. همدغه یو فنکشن به هم د ډیټا د لوډینګ د ډیټا د سرچینګ لپاره موږ تاسو استفاده کوو. راځئ دلته یو کنډیشن ولیکو، یو پارامیټر پاس کوو د بل ځای نه، او دلته دغه پارامیټر بیرته د فنکشن داخل کې بیرته معرفي کوو. موږ لیکو چې سټرینګ چې کله ولیکو موږ وایو چې دلته یو کنډیشن راځي. دا کنډیشن به څنګه کیږي، څنګه به راځي؟ اوس به دا کیوري یو ځل دې ته برابرو. د فنکشن ته موږ تاسو راځو. دا کومه کیوري چې دې په داخل کې ده دا موږ دې نه یو ځل بیرون کوو. دلته موږ ورته لیکو چې کیوري از ایکوال ټو دغه، دا زموږ زړه کیوري ده. اوس دغه کیوري دې کیوري سره موږ څو طریقې کوو. لومړی یو طریقه دا کوو سره موږ ورته وایو چې همیش موږ ته یو څه ضرورت ده چې هغه آرډر ده. آرډر همیش په آخر کې پکارېږي. نو زه دلته راځم آخر ته، دلته یو ځل لیکم چې اف که چېرته کنډیشن از ایکوال ټو آلو، نو دا کنډیشن چې بل ځای نه راغی آلو یوه خبره ده. بل یو راځي ایلس لیکم، که دا کنډیشن آلو لومړی به دا زوړ سیستم برابر کو، بیا به موږ تاسو کنډیشن ته مخکې لاړ شو. بیا راځو دلته موږ لیکو کیوري، دا کومه پاس کیوري چې ده دا کیوري سره پلس کا، بیا څه سره پلس کا دغه آرډر بای، دلته سپیس باید ورکوي. که دا سپیس ورنکوي بیا د سره یو ځای چې کله کانکټینیټ شي یا یو ځای شي بیا دې کې څه مشکل راځي. دلته به معمولي یو سپیس باید وي. اوس دا یو ځل دغه کیوري د زړې کیوري په شان کوو، بیا موږ تاسو هغه کنډیشن پکې انیبل کوو. اوس دغه کیوري او دا دواړه سره یو ځای کیږي. دغه کیوري لومړی راځي، بیا دا سره کانکټینیټ کیږي. دغه کیوري به اوس راخلو موږ تاسو دلته دا به دلته کوو. اوس راځو دغه فنکشن چې کوم ځای کې مو کال کړی کنټرول اف وایم، دلته سرچ کوم، ماته په دې کرنټ ډاکومنټ کې وګوره، یعنې په دې کرنټ صفحه کې وګوره کوم ځای کې ده، دلته ده. نو په دغه ځای کې زه ورته وایم ځکه دا آل معنا یعنې کنډیشن نه لري، تاسو بل څه هم ورکولی شئ. آل ما په دې خاطر استفاده کړه چې یعنې دا بغیر د کنډیشن نه دا ریکارډ باید ماته راسي. بیا راځم یو بل ځای کې ما استفاده کړې، دلته کې آل لیکم، دلته مثلا دا هم آل، کوم بل ځای کې که ما استفاده کړې یم زه په دلته یې کتلی شم، بل ځای کې نشته. اوس چې زه دا سیستم رن کړم یو ځل، دلته وګوره په سیستم کې هېڅ تغیرات نه دي راغلي، سرچینګ تر اوسه نه دی بل شوی. ما صرف په هغه کیوري کې یو کنډیشن اضافه کړ. اوس راځم واپس دلته، زه دې کیوري ته واپس دې ایونټ ته ځم. دې ایونټ ته چې ځم دلته ډبل کلیک کوم، دغه کوم ایونټ ده دا د ایکسپنس ټایپ ده. ځم دلته همدغه فنکشن لیکم لوډ ډیټا، زه ورته وایم چې دلته دا سرچینګ که زه کوم دا دلته په ایکسپنس ټایپ کوم، ای ایکس پی ټایپ باندې دغه ټایپ باندې زه سرچینګ کوم. زه بیا په دې باندې کلیک کوم، F12 په کیبورډ کې ویم ډایرکټ دلته راځي. دلته اوس شرط ورکوم، شرط دا ورکوم if else if که چیرته دغه د ما سره کوم کنډیشن چې دلته راغلی ده دا کنډیشن که برابر و، دا برابر د څه سره و؟ برابر د ایکسپنس ټایپ سره و.
نو ته دلته یو شرط سره اضافه کړم دې کیوري سره څنګه شرط اضافه کړه ګوره که دلته زه ولیکم بیا کیوري پلس علامه مساوي علامه کوم شرط سره ویر کوم شرط سره اضافه کړه که چیرته د ایکسپنس دغه ټایپ د دې نه به د آی ډي راواخلم ایکسپنس ټایپ آی ډي د څه سره برابره سوه دلته به مساوي علامه پلس او دا به ولیکم سی ام ډي ډاټ ایکسپنس سرچ نه یو هغه چې کوم ټکس انتخاب شوی د هغه آی ډي راواخله ډاټ سلیکټډ ویډیو دا راواخله بیا دا کیوري خو تیاره موجوده ده دا کیوري د دې کیوري سره دی نو وروسته دا کیوري سره پلس کیږي بیا دا بل سره پلس کیږي بیا د موږ تاسو سیستم رانیږي یو ځل به دا هم چک کوو بیا به موږ تاسو مخکې لاړ شو ایکسپنس ټایپ راځو ګوره ایکسپنس ټایپ که دلته چې کومه دلته ایکسپنس ټایپ چې کوم پرنټ ګوره دلته رنټ سیلري نشته دې کې ریکارډ نشته نو زه دلته یو ریکارډ بل هم اضافه کړم دلته به ولیکم دا سیلري باره کې دومره دغه ډیټیل دي او احمد محمود مصرف کړي زه په دې کلیک کوم ګوره که زه اوس دلته سیلري کلیک کوم نو سیلري هغه یوازې سیلري ایکسپنس به راځي که زه رنټ کلیک کوم رنټ نشته او که زه کار کلیک کوم کار ایکسپنس به راځي اوس احمد محمود باندې به موږ تاسو سرچینګ جوړو چې څنګه دا سرچینګ دلته اوسې راځو بیا دلته د دې ایونټ ته راځو دې ایونټ ته چې کله راغلو موږ دلته ډبل کلیک کوو که همدغه فنکشن زه بیا دلته را کاپي کړم صرف دلته به د منځ کې تغیرات راولم دلته به زه ولیکم AMP تاسو نور هم څه لیکلی شئ بیا دې هغه اصلي فنکشن ته ځم دلته به یو بل کنډیشن سره اضافه کړم دا به هم کاپي کړم دلته به بیا یو ځل موږ کنټرول وي وویو دلته به موږ ولیکو شرط به دا ورکړو چې ته دغه سرچینګ چې دا د AMP باندې ده او بل کوم شرط دلته د دې ایکسپنس آی ډي په ځای باندې به موږ د امپلای آی ډي راواخلو دا آی ډي به واچو او دلته به صرف دغه تغیر کو CMB ډاټ AMP سرچ دا به موږ انیبل کړو اوس راځو ان شاء الله یو ځل بیا دا وګورو دا به مو انیبل شوی ګوره دلته زه راځم احمد جان نسته که د جان مقابل کې زه یو څه شي دلته یو څه اضافه کړم دلته زه راځم دا رنټ دغه رنټ په دغه دلیل باندې و چا کړی سیستم داخل کړی و جان کړی ګوره 3 ریکارډ راغلل اوس ګوره دلته جان یو ځل ده احمد 2 ځله ده او که زه اوس دلته جان انتخاب کوم یو ځل به دا راځي که چېرته احمد انتخاب کوم د احمد 2 ځله راځي ولې په دې باندې ما دا سرچ انیبل کړ اوس له خیره سره موږ تاسو راځو په دغه ځای کې موږ تاسو کله ریکارډ باندې کلیک کوو دا ریکارډ به دلته واپس راسي او دا باید ایډیټ سي او بیا موږ تاسو ډیلیټ بټن راو ډیلیټ کوو دا ریکارډ باید ډیلیټ سي اوس دغه کار څنګه کوو موږ تاسو راځئ چې په دې باندې له خیر سره شروع وکړو راځو بیرته موږ دلته ډیټاګریډ ته راځو موږ ویلو چې موږ ډېرې بټنې ډېر شیان نه استفاده کوو د موجوده دلته د یوې بټن د اپډیټ استفاده هم کوو او هم د یا د ایډیټ استفاده هم کوو د سیب استفاده هم کوو هم دې کې ډیټاګریډ کې بټنې موږ تاسو جوړو یا لینکونه جوړو چې هغه د موږ ته د بټنو په شکل باندې کار وکړي موږ تاسو څنګه کوو راځو دلته موږ تاسو راځو یا اډ ویو یا اډ کالم یا ایډیټ کوي که په ایډیټ باندې کلیک کوم دغه شی اپشن تاسو ته راځي لومړی په دې باندې کلیک کوو اډ ته چې راځم زه دلته وایم چې لومړی ماته ډیلیټ راوله ډیلیټ او د دې ډیلیټ ته دلته چې د نیم د کوډینګ داخل کې نوم ده کوم چې د هډر هم دغه شی راوله خو دلته به زه انتخاب کوم دلته به زه لینک انتخاب کوم زه د لینک نه استفاده کوم دلته بیا راځم زه به ولیکم ایډیټ به ولیکم دا د کوډینګ نوم یې سو دا داخل کې د هډر نوم یې سو چې ظاهري دلته موږ تاسو بیا دغه ځای کې پاس کار یې هډر ده دلته کلیک کوم دا ټول د ما لپاره کفایت کوي بیا اوس راځم دلته بیا په دې باندې ایډیټ باندې ډیلیټ انتخابو راځم دلته یو دوه شیان چې ډېر مهم دي هغه بیا ماته دا اوس خو دغه ظاهر به ماته ته پاس ښکاره سي خو په داخل کې د روګانو کې هم یا کالمونو کې هم زه دغه شی وایم چې ماته ښکاره سي او زه په هغه باندې کلیک کوم او ایډیټ او ډیلیټ سي د هغې لپاره زه به اول دغه کار کوم چې دلته ګوره یوز کالم ټکس فار لینک یا دا به کوم دویمه خبره دغه دلته څه شی باید وي زه وایم چې دلته باید هغه ټکس هم ډیلیټ وي زه بیا ورته وایم چې دلته دا کار خو خلاص وو اوس راځم دلته ایډیټ ته ایډیټ هم باید ایډیټ وي او بیا د ټکس باید وي او که ټول ټکس تاسو انیبل کوئ هم دلته اضافي معلومات ورکوي چې دا کله چې ماوس په باندې دلته موږ راولو ټول ټپس ورته وایي اضافي معلومات ماوس سره راځي دغه ټول ټپس د په شکل باندې
راځم دلته اوکې کوم. دلته زما کار په الحال خلاص شو. زه یو ځل تاسو دا سیستم رانوم چې کله ما دا رن کړ تاسو ته معلومات کېږي. ګورئ دغه معلومات راغلل، خو په الحال دلته ایډیټ او ډیلیټ بټن کار نه کوي. اوس دا څنګه کار کوي دې لپاره موږ تاسو راځو بیا ډیټاګریډ باندې انتخابو. ډیټاګریډ ایونت ته به ځو. دلته په سیل ایونت باندې موږ انتخابو. دلته اوس راځو لومړی ټرای کیش انتخابو. وطمن دلته ځینې کوم مشکلات راغلل، کوم مشکلات راسي نو هغه بیا موږ تاسو ډېر اساني سره کولی شو چې هغه کوو کې ووینو چې دا مشکل څه راغلی. همدا یو مشکل دلته ما تیار ټرای کیش سیستم جوړ کړو. اوس راځم دلته یو خبره یو ځل تاسو ته کوم، بیا بیرته واپس د صفحې ته راځم. دلته موږ سره د ایکسپنس آی ډي ده، هغه آی ډي چې د هغې په واسطه باندې موږ تاسو په سیستم کې دلته ریکارډ موجوده دغه مثلا د 3 آی ډي ده یا 4 5 شپږ داسې آی ډيګانې دې آی ډي په واسطه باندې دغه ریکارډ زه کولی شم چې پیدا کړم یا ترلاسه کړم یا ایډیټ کړم او یا سیستم کې دلته شو کړم. یا ښه راځم دلته اوس څه کوم. دلته به راځم زه اول دلته لیکم چې سټرینګ. زه راځم دلته ولیکم چې string id is equal to datagridview dot rows کومه رو زما هدف هغه رو چې کله چا کوم ځای باندې کلیک نو دا کلیکوالی له څه شي نه ماته معلومیږي، له ای نه ماته معلومیږي ایونټ. زه دلته لیکم رو ایونټ او بیا کوم سیل راواخله د آی ډي لپاره. د آی ډي لپاره کوم سیل راواخله، سیل د آی ډي لپاره. دلته به زه یو خبرې تاسو ته بیا یو ځل خبر وکړم چې هغه باندې پوه شئ. راځم دلته همدا د اکسل په شان دي. ګوره دغه ځای چې دا ماته دا 0 کالم 0 رو، بیا دا یو اول رو او 0 کالم داسې په دې شکل باندې دي. نو دغه ځای ماته 0 0 ده او دغه ځای ماته 0 1 ده ځکه دا، او بیا دا ماته دا چې دا بیا 0 او بیا سره 2 ده ځکه د شروع کېږي د 0 نه. نو زه چې کله په دې باندې کلیک کوم باید دا آی ډي لومړی راواخیستل شي، بیا د هغې نه وروسته دا ایډیټ او ډیلیټ معلوم شي چې یو کار دا ده چې کله په دې ځای زه کلیک کوم په دې ځای کلیک کوم دغه چې به بیا ایونټو کې لیک پارک کړي هغه به موږ تاسو ته په پروګرام کې عملاً درته وښیو. کله زه دلته راغلم نو کوم رو ماته راواخله، دوم رو ماته راواخله. دوم رو کې چې کوم شی موجود ده هغه ماته د فارمیټ ویلیو ته واړوه، بیا هغه سټرینګ ته واړوه. دا د دې فارموله شکل ته په دې شکل به دا راخیستل کېږي. په دې ما آی ډي راواخیسته. اوس دلته چې شي راخلم کوم چا چې په څه کلیک کړ، په ایډیټ یې کلیک کړ که په ډیلیټ یې کلیک کړ دغه زه معلوموم. زه وایم چې کانډیشن راځم دغه هم سیم کیوري هم کولی شم چې دا کنټرول سی کړم، دا به کاپي کړم، خو دلته به لږ تغیرات راځي. هغه تغیرات به دا راځي چې په سیل کې به مستقیما دغه دوم سیل زه نه راخلم چې په کوم ځای چا کلیک کړه هغه ځای کې ایډیټ او ډیلیټ شته که نه. نو زه په دې کې راسم چې ای ډاټ کالم رو انډکس. کله ما چې دا راواخیسته بیا دلته زه شرطونه ورکوم اف که چېرته د کانډیشن دا برابر د چی سره سو د ایډیټ سره برابر و نو دلته ماته یو میسج باکس شو که په الحال چې دا په رښتیا هم ایډیټ ده که نه. زه به دغه میسج باکس دلته تاسو ته یو ځل ووایم ایډیټ ایلس که چېرته ایلس دلته اف ورکو یاد ساتئ. اف ورنه کوئ مشکل پکې دا وي کېدای شي په رو کالم ډیټا کې کوم ځای کې بل ډیلیټ یا ایډیټ راغلی وي بیا په هغه چې کلیک سي نو هغه چې بیا منځ کې به نوره ډیټا هم وي نو بیا تاسو ته مشکل جوړوي. دلته ایلس مهم ده. راځم دلته دا کنډیشن دلته ورته وایم که چېرته چا کلیک کړی په څه شي باندې و په ډیلیټ باندې چا دلته کلیک کړی و ډیلیټ نو میسج باکس ماته شو که څنګه میسج باکس ماته شو که دلته ماته معلومات وشي دا ځای د ډیلیټ ده. بیا په دې کې موږ تاسو ډیلیټ او اپډیټ کې کار کوو. راځو یو ځل دا معلوموو چې دا همداسې ده او که نه ده. ځکه دلته کلیک کوم ګورم نور جو کې ماته معلومات نه راځي. اوس که زه په دې ایډیټ باندې کلیک کوم ګوره ایډیټ راغی صحیح ده. که ډیلیټ باندې کلیک کوم ډیلیټ ماته د آپشن راځي. اوس به زه په دې ډیلیټ زما بټن انیبل شو د ډیلیټ نه وروسته دغه ریکارډ د دې ایډیټ په واسطه چې د رو کې کوم ریکارډ دا ریکارډ زه اخلم دلته عملاً دلته راولم. نو زه راځم دلته دا په الحال بیر کمنټ کوم. زه دلته لیکمه چې ما سره کیوري از ایکول ټو یو شرط دلته زه درته وړاندې کوم. راځم دلته اوس دې لپاره زه راځم دلته اسکول سرور ته ځم اسکول سرور ته دلته ایکسپنس ته راځم دلته وایم چې سلیکټ کیوري دا زما ریکارډ پکار ده دغه ریکارډ ماته راواخله خو دلته زه یو شرط
که دلته مخکې نه کیوري جوړه کړم بیا موږ تاسو سره هلته ډېره مرسته کوي. زه ورته ولیکم چې ویر AMP ID یا expense ID ځکه زما expense پکار ده expense ID که چېرته expense ID د برابره شوله د یو سره یا د دریو سره په الحال هلته ما سره 3 دي نو ما ته دغه ریکارډ راوله. دا ریکارډ راغی. اوس به دا زه کنټرول د دې نه کاپي کړم دلته به واپس راسم دې کیوري ته. دلته به زه اوس شرط ورکړم چې پلس علامه او دلته به داخل ته زه راسم ووایم چې دا ریکارډ د ما شرط چې کومه شرط ده هغه دا آیډي ده. دا آیډي پیژني دا آیډي راخیستل کېږي. او چې کله دا ریکارډ راواخیستل سو زه دا ریکارډ ډي ټي پاس ما ډي ټي موږ تاسو ته ویلي وو چې ډي ټي څه شي ده. ډي ټي دلته ډیټا ټیبل ده. ډیټا ټیبل کې موږ هغه ریکارډ ریټرن کوو. اوس راځم دلته دا مساوي کېږي راځم دلته ډي بي کلاس ډاټ لیکم سلیکټ ریکارډ ما ته د هغه جنه ریکارډ راواخله. دا ریکارډ کوم شرط یې راواخله دغه کیوري چې تاسو ته هغه فنکشن ته پاس کوم هغه کیوري. دلته یو شرط باید زه ورکړم اف که چېرته ډي ټي دا شرط که ور نه کوي هم شاید ایرر رانسي خو بهتره لاره دا چې باید دا شرط موږ ورکړو. موږ وایو چې که چېرته رو ډاټ کاونټ greater than 0 وي یعنې دلته ریکارډ په دې کې واپس ریټرن راسي یعنې په دې کې باید یو اتلیست 1 ریکارډ باید موجود وي. کله چې 1 ریکارډ موجود وي نو اوس موږ تاسو د دې نه دغه ریکارډونه در اخلو هغه ټکسټ باکس او کومو باکس ته پاس کوو. نو څنګه به پاس کوو موږ تاسو اوس دلته راځو txt ډاټ ټکسټ لیکو دغه برابرېږي د ډي ټي ډاټ روز کومه روز 0 روز ځکه په دې کې یو ریکارډ همیشه یو ریکارډ موجود وي ولې ځکه په یو کی باندې ریکارډ ریټرن کېږي. بیا مقابل کې څه باید وي ډاټ سټرینګ دا دې ریکارډ نه چې کوم ته ریکارډ اخلي یعنې دغه ریکارډ چې تر اخلي د دې د هیډر به څه شي وي د دې هیډر باید اماونټ وي. د دې هیډر باید اماونټ وي. دا دوم دلته دا د هیډر معنا لري نو باید دا هیډر اماونټ وي. دا هم زموږ کار اوس راځم دلته دا کنټرول سی کوم وایم چې دلته دوم ځل چې کوم ریکارډ ماته راځي سی ام بي امپلای دلته به یو دا لیک بدل غونډه راځي سلیکټډ ویډیو باید سلیکټډ ویډیو وي او په دې ځای کې باید هیډر چې شي وي دلته باید د امپلای آی ډي وي د ای ام پی آی ډي وي. بل دلته هم دغه کاپي کوم بیا راځه ورته وایم چې بیا باید څه شي وي دلته ما سره بیا expense type وي expense type ID باید دلته موجوده وي په دې هیډر کې. بل دلته زه همدغه پاس فنکشن کاپي کوم زه بل دلته څه شي باید وي txt باید ډیټیل راسي ډیټیل په هیډر کې باید څه شي وي ډیټیل هیډر باید ډیټیل وي. اوس یو دغه طریقې خو په دې شکل کېږي. اوس سیف ډیټ لپاره لیک تخنیک بدل ده. هغې لپاره څنګه تخنیک بدل ده ډیټ ټایم چې دلته چې کوم ریکارډ راځي ټول په سټرینګ کې راځي او ډیټ چې ده هغه فارمیټ یې بدل ده. نو موږ تاسو به دغه سټرینګ ډیټ ټایم فارمیټ ته اړوو بیا به ډیټ ټایم پیکر ته اساین کوو. نو څنګه به کوو زه ولیکم دلته ډیټ ټایم دلته به ډیټ ټایم پیکر په نوم باندې یو ابجکټ جوړ کړم ووایم چې نیو بیا دلته راسم ولیکم چې ډیټ ټایم ډاټ ټرای پارس که ماته ریکارډ پارس که کوم ریکارډ ماته پارس کو چیرته یې واچوه. زه وایم چې دغه یو ځل را کاپي کړم دلته زه وایم چې دلته کوم ریکارډ موجود ده هغه ریکارډ هیډر څه شي ده د ریکارډ هیډر ما سره سیف ډیټ ده او بیا یې څه وکړه بیا آوټ یې کړه چیرته ډیټ ټایم پیکر ته یې آوټ کړه. کله چې ډیټ ټایم پیکر ته آوټ کړو نو د دې نه وروسته یې ډیټ ټایم پیکر د موږ تاسو چې کوم ډیټ ټایم ده دغلته کوم ډیټ ټایم ده دته یې اساین کړه. نو دته چې اساینې دا لیکو موږ چې ډاټ ویډیو کوم چې نه ته ویډیو راواخله ویډیو د ډیټ ټایم پیکر نه راواخله چې دلته کوم موږ ابجکټ دغه پاس ابجکټ جوړ کړی دغه ځینې راواخله او پاتې څو د سټیټس او انزرټ زموږ ضرورت نشته. که دا کار چې کله خلاص وو نو موږ دوه تخنیک یو نور کوو. دغه دلته موږ ته د دې ریکارډ آی ډي هم پکار ده تر څو پورې چې بیا په هغه د سیف بټن لاندې چې اپډیټ بټن ده هغه کې بیا موږ وکاروو. نو موږ څو لارې لرو خو یوه لاره زما په نظر چې تاسو ته به اسانه وي موږ دلته یو لیبل اخلو هغه
آی ډي ورکوو خو دا لیبل به بیا هایډ کوو. فلحال تاسو ته کیدای سي د څه وخت لپاره شو کړو خو تاسو بیا دا باید هایډ کړئ، یوزر ته باید دا شو نه سي. لکه په ویب سایټ کې که تاسو کار کړی هیډن فیلډونه چې موجود وي دلته زه راځم آی ډي په نوم باندې یو آی ډي جوړوم، بیا راځم دې جینۍ کې زه بیا ډیسیبل کولی سم، پروګرامي ټیکر هم زه بیا ویزیبل او ډیسیبل کولی سم او دې جینۍ هم کولی سم. راځم دې لیبل ته به یو نوم ورکړم چې ماته معلومات LPL underscore ID دې ته ما یو لیبل د آی ډي ورکړه. اوس راځم دې فارم ته بیرته زه وایم چې دغه آی ډي چې کوم انتخاب شوې ده LPL.text دا باید هم د آی ډي سره برابر وي، یا دې جینۍ هم راخیستلی سي او که پاس دلته موجود وي دې جینۍ هم راخیستلی شي. دویم یو بل کار هم باید زه دلته وکړم، زه د بټن دا ظاهري ټکس باید بدل کړم تر څو پورې چې د یو بټن نه زه دوه استفادې وکولی سم. ټکس باکس btn.textbox is equal to زه به دلته ورته لیکم چې باید دا د دې ټکس باید اپډیټ سره برابر شي. کله چې دا کارونه ما وکړه اوس به زه انشاءالله یو ځل تاسو دا وښیم، بیا د هغې نه مخکې به بل قدم ته لاړ شو. راځم دلته زه کله چې په ده باندې کلیک کوم ګورئ دغه ځای دی، تاسو تغیرات ته ګورئ، بټن ته ګورئ، بټن تغیر شوه، دلته دا نوم تغیر شو. ګوره دا نوم یو ځل بېرته زه احمد کوم، ګوره دلته جان انتخابېږي او دلته رینډ بدل کوم چې دا په رښتیا تغیرات پکې راځي که نه راځي. دا ګوره 6000 په ځای دا به زه خالي کړم. زه کله په دې باندې کلیک کوم 6000 دلته دا 6000 رینټ راغی او دا ډیټیل معلومات دلته را جان ډیټ ټایم هم دغه ده، د ډیټ ټایم هم دلته راغی او آی ډي هم 6 راغله دلته. اوس موږ چې په دې باندې کلیک کوو دې هیڅ کار دلته نه کېږي. نو اوس زموږ د ایډیټ بخش کار کوو چې څنګه دا ریکارډ بیرته ایډیټ کوو او دا ایډیټ ریکارډ واپس دلته راسي. نو موږ تاسو راځو دلته کله دې بټن باندې کلیک کوو، ګوره دلته راځو لاندې د ایډیټ ساحه زموږ سره بیخي اوس فلحال خالي ده. نو موږ څه کوو، نو موږ کولی شو چې دغه پاس کیوري هم را کاپي کړو دلته لاندې واچو، یا داسې یو کار وکړو چې موږ ولیکو یو کیوري خالي، دې کیوري کې چې نسته نو موږ لاړ شو اسکول سرور ته. اسکول سرور ته چې کله موږ لاړو دلته موږ کولی شو چې دلته موږ سکرپټ ټیبل ته راسو، دلته موږ ولیکلو چې اپډیټ کیوري زموږ په کار ده، اپډیټ کیوري موږ ته راکړه. نو اپډیټ کیوري دا مکمله کیوري ما راواخیسته. دلته که دا تاسو لیکلی هم صحیح، خو زه ځکه په دې طریقه کوم چې لنډې لارې دي تاسې دا لارې هم معلومې شي، نورې لارې به درته معلومې وي. زه راځم دلته وایم کنټرول وي. کله چې دا ما ووایه زه اول دغه ځای کې ایکسپنس آی ډي ته ام پی آی ډي کې باید څه شي وي دلته ډبل سنګل او زه دلته لیکم سی ام بي دا د امپلای آی ډي باید زه بیا راواخلم، ځکه کیدای سي هلته چا تغیرات راوستي وي. ډاټ سلیکټډ ویډیو باندې دا راخیستل کېږي. دوهم کار دی چې زه راځم هغه د ایکسپنس ټایپ ده. د ایکسپنس ټایپ لپاره هم زه کولی شم چې دا چې را کاپي کړم دلته چې ما لپاره یو سهولت وي. راځم دلته سی ام بي انډرسکور ټایپ دا کار خلاص شو. یاد ساتئ دا به بیرته یو لاین ته اړوئ، خو دې کې یو بل کار هم شته چې بیا بغیر د یو لاین هم کار کوي، هغه بیا به تاسو پلس علامې ورکوئ، کانکټینیشن سټرینګ به کوئ، خو هغې لپاره بهتره دا ده چې تاسو دا یو لاین ته واړوئ. چې کله زه دلته کلیک کوم په ماوس کې ډیلیټ بټن ووایم دا خپله دا ریکارډ ځینې ډیلیټ کېږي او پاس یو لاین ته راځي. اوس راځم دلته اماونټ ته راځم. اماونټ کې زه دلته دواړه تغیروم. ولې تغیروم؟ ځکه چې دا سلیکټډ ویډیو نه ده، دا ټکس ده txt.amount.text دغه زما سره برابر شو. راځم دلته ماوس کلیک کوم او ډیلیټ بټن وایم. اوس ډیلیټ ته راځم، ډیټیل ته راځم، دلته زه کنټرول سی وایم. زه هم بیا دلته راځم txt_detail او بیا دلته دې په ځای باندې د دې نه د ریکارډ راخلم، ټکس په شکل راخلم. یاد ساتئ دلته باید زه بیا هم ان ولګوم. ولې ان ولګوم؟ چې دا انوار چاره ده. بیا دلته کلیک کوم، بیا ډیلیټ بټن وایم، هم راځم دلته یوزر آی ډي. یوزر آی ډي په الحال سیستم موږ سره نشته، خو هغه به بیا موږ تاسو انشاءالله انیبل کوو. زه کله چې دلته کلیک کوم دې په ځای به په الحال سیستم کې موږ یو ریکارډ اچولی د اولې آی ډي په نوم باندې چې هغه ایډمن ده، دا بیا موږ تاسو تغیرولی شو. راځم سیف بټن. سیف ډیټ ته زما ضرورت نشته. ولې؟ ځکه دې کې په کوم ډیټ ساتل شوی ده، خو اوس یوازې چې تغیروم سټیټس یې تغیروم سنګل کوټیشن لپاره زه دلته لیکم چې دا ریکارډ څوک تغیروي دا د دې سټیټس باید اپډیټ کړي چې بل ټیم ماته معلوم شي چې دا ریکارډ چې ایډیټ کړی. بیا دلته یو بل څه راځم، دغه مهم ده، دا ماته هغه په دې ځکه دا مهم ده چې زه د دې انټر ډیټ ټایپ واسطه باندې دا هم اپډیټ کوم، نوي تاریخ ته اړوم چې کله څوک چې ریکارډ یې ایډیټ کړی وي هغه ته په دې خاطر اړوم چې دا ریکارډ بیرته موږ ته ټاپ ته راسي. نو موږ تاسو ته ویلو چې موږ تاسو د انټر
ډېر استعمالوو دا تر څو پورې چې ریکارډ ټاپ ته راسي. نو دلته زه د سی شارپ هغه کلاسز د فنکشن لپاره د ډیټ ټایم لپاره چې دي هغه اخلم. هغه نه ډیټ ټایم ډاټ ناو د دې په واسطه باندې زه کولی شم چې کرنټ ډیټ ټایم چې په کوم سیستم کې موجود ده هغه اوچت کړي. دې نه وروسته ویر کنډیشن کې زه څه ورکوم. ویر کنډیشن کې زه ورته وایم چې ویر ایکسپنس آی ډي از ایکول ټو دس، یعنې دغه آی ډي چې تا ته موږ درکوو دې آی ډي په واسطه باندې، یعنې زه دلته راسم ګوره موږ یو کیوري ته مخکې جوړه کړې وه، دغه ایکسپنس آی ډي برابره د دې سره وي، نو ته هغه ریکارډ ایډیټ که بل سره کار مه لره. زه راځم دلته که چېرته داسې ویر کنډیشن ورنه کړو چې څومره ریکارډ دلته موجود دي ټول به اپډیټ کېږي، او کوم ریکارډ چې نوی تاسو ورکړی په هغه شکل باندې به ریپلیس کېږي. ډېر ځله ځینې شاګردانو نه دا غلطي کېږي، اپډیټ یې ویلي او ټول ریکارډ اپډیټ شوی. اپډیټ کې شرط مهم دی چې ته کوم ریکارډ غواړې. نو زه راځم دلته ګوره موږ یو لیبل کړی، دغه لیبل چې کوم ریکارډ موجود هغه لیبل هغه آی ډي موږ ساتلی وه. راځم دلته وایم ال بي ال دا کوم ټکس چې موجوده ده هغه موجود ده، هغه آی ډي راواخله او دته یې اساین کړه. دا کار خو زموږ دلته خلاص. اوس یې لیګو کال کوئ هغه کلاس دی ډیټابیس ته، نو دغه پاس دغه تیار ما ډېر شیان لیکلي دي هغه راکاپي کوم، دلته اچوم، لیک تغیرات راولم. یو خو همدا په دې کلاس سره دلته تغیراتو ضرورت نشته، دې ته هم ضرورت نشته، باید ټکسټ وروسته کلیر سي، اماونټ هم کلیر سي، دې ته هم ضرورت نشته. صرف دلته یو بل څه ضرورت ده، هغه دا چې د بي ټي ان په دې لاندې ځای کې موږ تاسو اپډیټ ته اړولي، دا بېرته عادي حالت ته راوړو، عادي حالت سیف ته اړوو. بي ټي ان ټکسټ ډاټ ټکسټ از ایکول ټو بېرته عادي حالت ته راواړه، سیف ته یې راواړوه تر څو پورې چې دا. او بل دلته ریکارډ اپډیټ به ولیکو یا ایډیټ به ولیکو سکسسفولي، دغه اپشن مو ولیکو. بل دلته که موږ یو بل کار هم ورسره وکړو هغه دا چې د آی ډي هم باید موږ نل کو یا خالي کو. ال بي ال دا باید خالي وي. کله چې دا هم خالص وشي انشاءالله موږ تاسو راځو دا ریکارډ یو ځل ګورو. دلته لوډینګ ډیټا تیاره سته، دې ته موږ ضرورت نشته. اوس به ګورو چې دا ریکارډ څنګه سو. راځو به دلته کله چې موږ په دې ایډیټ باندې کلیک کړو ریکارډ خو راغی، صحیح ده. نو ولې 6,000 په ځای باندې زه 12,000 لیکمه، او د رند په ځای باندې زه کار لیکم، او د ډیټیل په ځای باندې زه د نور معلومات لیکم، او د احمد په ځای ځان لیکم، او تاریخ کولی شم تاریخ هم تغیر کړم. تاریخ ریاست په څه شکل باندې دغه تغیریږي. که تاسو غواړئ میاشتې دې جین هم تغیرولی سي په موس ایرو بټن باندې، د کیبورډ په ایرو بټن باندې داسې هم په شکل هم تغیرولی سي. کله چې په دې کلیک کې میاشتې کېږي، چې کله بیا په کلیک کې کلو ته کېږي، چې کله بیا په کلیک کې نور هم داسې وړکی کېږي. نو زه دې باندې اپډیټ کلیک کوم. ګوره چې کله په دې اپډیټ ما کلیک کړ، دې باندې اپډیټ ما کلیک کړ، اوس دلته ما سره 6,000 په ځای 12,000 باید راغلی وي. ما چې شي انتخاب کړی، کار مې انتخاب کړی، دې چې کې زه دا وګورم کارډ راغی، خو کوم ځای کې موږ اشتباه کړی. هڅه یو دا 5م ریکارډ به وګورم چې دا کوم ځای کې دا اشتباه ده. زه راځم دلته سیلري 15,000 اشتباه 10,000 ته واړم، صرف دا یو به واړم بیا ماته معلومات کېږي. دلته ښه دې ځای کې کوم اشتباه وړوکی اشتباه غوندې ښکاري، هغه اشتباه به موږ وګورو چې موږ چېرته اشتباه کړی. SQL سرور کې هم دا ریکارډ په دې شکل باندې راغلی، که نه ده راغلی، او که بیا راغلی بیا څنګه نور موږ مخکې معلومولی چې دغه ده راغی. صحیح دی، هلته ریکارډ صحیح دی، څه مشکل نشته. خو هلته چې ولې ډسپلی نه سو، د ډسپلی کېدو نتیجه به یې موږ او تاسو معلومه کړو. راځو دلته یو ځل ګورو چې ولې دا ټول ریکارډ نه راځي. دلته راځم زه د کیوري باندې دلته کلیک کوم، زه دلته ځم دې کیوري ته راځم چې کله ریکارډ زه دلته ورته وایم، دلته خو به یو ځل دې ځای نه زه لاړ شم. زه راځم دا ریکارډ 3 نمبر ریکارډ زه ایډیټ کوم. کله چې 3 نمبر ریکارډ ما ایډیټ کړ، نو زه راځم دلته د 0 په ځای باندې 15,000 ورکوم یا زیاتوم. زه کله چې اپډیټ باندې کلیک کوم، زه وایم چې دا دلته باید راسي ریکارډ. زه دلته F11 وایم چې دلته راځي، څه مشکل دلته خو نشته. زه د کیوري ته راځي، دلته راغی، زه په دې باندې کلیک کوم، او بیا دا کیوري په دې جنه راواخلم، دغه کیوري
مکمله کیوري چې کله ما راواخیسته زه به دلته اسکول سرور ته نیو کیوري ته راسم دلته به دا کیوري دلته وګورم چې ریکارډ دلته ولې نه راځي. دلته یو مشکل سته. مشکل دغه ده چې انر جایننګ کیوري کې زموږ مشکل ده. کومه داسې یو آی ډي ده چې موږ سره نسته هغه زه راځم دلته اکسپنس کې زه که زه د انر کیوري سته کم ګوره که زه انر کیوري سته کم ریکارډ ماته ښکاري خو زه راځم دلته زه وایم چې اول دلته کوم ریکارډ چې ما سره موجود ده ما سره دلته ګوره دلته د کارمن ریکارډ صحیح نه ځي اکسپنس ریکارډ نه ځي صحیح د امپلای ریکارډ صحیح نه ځي او د اکسپنس دغه ټایپ صحیح نه ځي سیستم ته ښه نه پاس کېږي. نو په دې کې مشکل په کوم ځای کې ده یعنې دلته موږ د اپډیټ کې چې کومه وړه اشتباه کړې ده نو زه راځم بیرته دلته زه په دې باندې کلیک کوم زه راځم دلته اپډیټ ته راځم دلته زه دا ریکارډ ګورم چې زموږ اکسپنس کې سلیکټ دغه ګوره دلته موږ غلطي اشتباه کړې اشتباه دا چې سلیکټډ ټکسټ نه سلیکټډ ویډیو ده دلته ته سلیکټډ ویډیو باید دلته ولیکې که دلته دا سلیکټډ ویډیو ونه لیکله نو بیا دغه اشتباه ده. نو اوس راځم دغه هم ټکسټ ده دا دې کې اشتباه شوې ده نو زه راځم فلحال اسکول سرور ته دلته دغه اوله ویله آی ډي به ټولو ته یو ځل برابره کړم چې هغه ریکارډ ماته بیا عملا صحیح ښکاره سي. راځم دلته دا اوس به بیا یو ځل دا کیوري موږ د سیستم رن کړو زموږ اشتباه ځای معلوم سو انشاءالله دا بریک پوینټ په دې ځای نه اخوا کړو. اوس په دې باندې کلیک کوم راځم دلته 5 نمبر ریکارډ کې څه تغیرات راولم بیرته 500 ته انتقال کله چې اپډیټ انتخاب کوم باید دلته 500 راغلی وي دا د 500 دلته تیار موجود ده. زه شپږم نمبر ریکارډ ته ځم ګوره شپږم نمبر 12000 دلته بیرته 6000 ته انتقال دا باید چې ورک نه سي دلته زه کله کلیک کوم 6000 ته خپله راغی اټومیټیکلی پاس ټاپ ته راغی. دا کار چې کله زه خلاص اوس په بله ویډیو کې به انشاءالله موږ په دې باندې کوشش کوو چې څنګه د اکسپنس ټایپ ډاینامیک کو